سلامونه خوږو ستړي مه شئ جاوید شاه درمان یم یو ځل بیا کاټلنګ کې یم درنوش مجبور صاحب راسره دی دوی سره موږ یو څه ورځې مخکې هم خپرونه ریکارډ کړې وه ستاسو نظر نه به تېر شوي څه ملګرو بیا فرمایش کوو چې د هغوی نه څه نور شعرونه هم ریکارډ کړي راغلي یو مجبور صاحب سره راځئ دوی نه څه شعرونه اورو ښه مجبور صاحب دغه ملګرو بیا فرمایش کوو چې هغوی نه نور شعرونه هم ریکارډ کړه د هغوی په خوښه باندې تاسو موږ ته نور څه شعرونه مننه درمان صاحب د ملګرو هم ډېره مننه او نیکې هیلې احترامات جی درمان صاحب یو دوه شعر دي چې ارشاد خبره سره له مې راغلې ده نو څه وکړمه خبره سره له مې راغلې ده نو څه وکړمه لیونۍ ورله مې راغلې ده نو څه وکړمه او پټۍ پږدي چې به یې روغ کي که به لاسې وشي مالګه پر هر له مې راغلې ده نو څه وکړمه او زما قسم چې د جګړې نه نفرت کومه خو پېښور له مې راغلې ده نو څه وکړمه او یو وړوکی غوندې غزل دی چې خوب د تعبیر نه بغیر اسم نه دی خوب د تعبیر نه بغیر اسم نه دی خوب د تعبیر نه بغیر اسم نه دی ور د زنځیر نه بغیر اسم نه دی اسم نه دی منم چې اشرف المخلوق یادېږي خو د ضمیر نه بغیر اسم نه دی او چې احساس یې ني نو انسان نه دی منم چې اشرف المخلوق یادېږي خو د ضمیر نه بغیر اسم نه دی اسم نه دی که د محمود باچا قصه وي چرته شاه د وزیر نه بغیر اسم نه دی او که د محمود باچا قصه وي چرته شاه د وزیر نه بغیر اسم نه دی او که دا دنیا ټوله جنت شي ستا د تصویر نه بغیر اسم نه دی زه خو بغیر له تا نیمګړی یم مرید د پیر نه بغیر اسم نه دی یو څو ټکي د غزل چې ستا محبت کې ابتدا نه خراب شوی یم ستا محبت کې ابتدا نه خراب شوی یم زه داسې نه وم زه ستا نه خراب شوی یم او که نه زه داسې نه وم زه ستا نه خراب شوی یم او ما له تاویز کوي هغې ته د نقاب مسلې زه د خپل کلي د ملا نه خراب شوی یم مننه ما له تاویز کوي هغې ته د نقاب مسلې زه د خپل کلي د ملا نه خراب شوی یم او د بل وطن مسافري او څه دا ستا غمونه د بل وطن مسافري او څه دا ستا غمونه هغسې نه یم اوس ګرانه خراب شوی یم او زه د ځنګل د ځناورو هېڅ پروا نه کوم زه په دې ښار کې د انسانه خراب شوی یم او مجبوره اوس مې د زړګي زخم اوبه کړي دي مجبوره اوس مې د زړګي زخم اوبه کړي دي پټۍ پې څه لږ د درمانه خراب شوی یم ارشاد جی ارشاد یو غزل دی درمان صاحب په اور چې څنګه لرګی سوځي او هېڅ کولی نشي اور چې څنګه لرګی سوځي او هېڅ کولی نشي همداسې مې زړګی سوځي او هېڅ کولی نشي هندو چې کله مړ شي بیا یې اور ته ورګزار کړي پښتون پکې ژوندی سوځي او هېڅ کولی نشي هندو چې کله مړ شي بیا یې اور ته ورګزار کړي پښتون پکې ژوندی سوځي او هېڅ کولی نشي هېڅ کولی نشي که خپل وي که پردی خو چې مزدور وینم نو جاړم په سور نورې تندی سوځي خو هېڅ کولی نشي او هېڅ کولی نشي دا غر نختر پرېږدی خو د مرغۍ ازار خو ماخلی په جاله کې بچی سوځي خو هېڅ کولی نشي او هېڅ کولی نشي د ژوند تودو سړو مې وجود سم لکه پولاد که درمان صاحب شعر و د ژوند تودو سړو مې وجود سم لکه پولاد که اوس خپې کې مې ازغی سوځي او هېڅ کولی نشي او د خلکو په خزان کې هم ګلونه راټوکېږي زما د قام سپرلی سوځي او هېڅ کولی نشي او مجبور دی او دیدن ته د خپې ابلې خپې ولاړ دی ستا عشق کې لیونی سوځي او هېڅ کولی نشي درمان صاحب بل غزل دی چې د غم ډکه د ارمانه زندګي ده د غم ډکه د ارمانه زندګي ده څومره ستړې او ستومانه زندګي ده د اسمان د لاندې خلک انصاف وکړي د دې ځمکې لاندې ګرانه زندګي مننه درمان صاحب د اسمان د لاندې خلک انصاف وکړي د دې ځمکې لاندې ګرانه زندګي ده او د یو ساه د اغوستلو توان مې نشته بې مهاره بې پیزوانه زندګي ده یو چاودنه په سوونو خلک یوسي
درمان صاحب یو چاودنه په سونو خلک یو سي د پښتون څومره ارزانه زندگی ده او د یو کن او په یکون په دایره کې دوه لفظونو کې روانه زندگی ده ډیر خیال د یو کن او په یکون په زاویه کې دوه لفظونو کې روانه زندگی ده چې د چرته نه راغلی هلته بیا ځم د پرکار غوندې خپیمانه زندگی ده چې د چرته نه راغلی هلته بیا ځم د پرکار غوندې پښیمانه زندگی ده او که جهان جانان جانان شي زما سپې د مجبور خو بې جانانه زندگی ده بل غزل دی یا مړ شي او یا نر سړی یوازې پاتې کېږي یا مړ شي او یا نر سړی یوازې پاتې کېږي د حق په لار اکثر سړی یوازې پاتې کېږي د حق په لار اکثر سړی یوازې پاتې کېږي او ما ځکه د بې حسو د ټولي نه کډه وکړه د ښار کې خو د غر سړی یوازې پاتې کېږي او ملګرو په ژوندون کې مې دا لویه تجربه ده شملې او د صادر سړی یوازې پاتې کېږي او په دې ازغن ماحول کې به د ګلو قدر څوک کړي چې ګل کری د کر سړی یوازې پاتې کېږي او که داسې د ظالم نظام غندنه چا ونه کړه مړو کې به نه هر سړی یوازې پاتې کېږي او داسې وخته پاتې شوم درمان صاحب داسې وخته پاتې شوم د سوري یاران ډیر دي چې نور ته شم په لمر سړی یوازې پاتې کېږي ډیر ښه شعر دی یار او مجبوره مننه درمان صاحب داسې وخته پاتې شو د سوري یاران ډیر دي چې نور ته شم په نور سړی یوازې پاتې کېږي او مجبوره ازادۍ له د قلم ژبه پکار ده ټوپک او د خنجر سړی یوازې پاتې کېږي درمان صاحب غزل دی بس چې نوم پې د جانان شي څوک یې مړ کړي چې په خلکو باندې ګران شي څوک یې مړ کړي دلته عدل او انصاف کول ګناه شوه دلته لږ چې څوک انسان شي څوک یې مړ کړي هېڅ په جرم او قصور یې پوهه نه شو چې په نیغه لار روان شي څوک یې مړ کړي بندیوان په جیلخانه شي یا په دار شي چې رهبر مو د کاروان شي څوک یې مړ کړي په زرګونو پښتانه مو داسې بیلل چې کور کلی پې ودان شي څوک یې مړ کړي مننه او د مغولو د سپي قدر به لا ډېر وي چې مورید د خوشحاله خان شي څوک یې مړ کړي او دلته میندو له بچي راوړله بس دي درمان صاحب دلته میندو له بچي راوړله بس دي د پښتون بچی چې ځوان شي څوک یې مړ کړي او که شاعر وي که مولا وي بس مجبوره خو چې حق یې په زبان شي څوک یې مړ کړي ډېر ښه بس ما په جولو جولو د مینې که شیندله برخه و د نفرت را سره سمه ده ازله برخه په یو وطن کې به افسوس وکړي په داسې نظام چې پښتنو ته یې ورنکړه چېرته خپله برخه مور راته غلي غونتې وې بچې زه د چا شم ما سره رونو چې په کور کې بیلوله برخه ډېر ښه شعر دی یاره دا مور راته غلي غونتې وې بچې زه د چا شم ما سره رونو چې په کور کې بیلوله برخه او ږیره یې سپینه ملا یې ټیټه په امسا ولاړ دی خو د ایرس دانه دانه یې ټولوله برخه او ما ته مې صرف جانان پرېږدی ګزاره به کوم نور په هر څه کې تاسو والې سل په سله برخه ما ته مې صرف جانان پرېږدی ګزاره به کوم نور په هر څه کې تاسو والې سل په سله برخه او په شریعت دستار پګړۍ ښه برابر خلکو درمان صاحب په شریعت دستار پګړۍ ښه برابر خلکو بیا هم د لوڼو او د خویندو یې خوړله برخه همداسې دی مننه او په خپله خاوره خپل اختیار کې بې اختیاره داسې مجبور په خپل معدنیاتو کې جړله برخه ډېر ښه مجبور صاحب ډېره مننه